بسم الله الرحمن الرحيم لك رول مور دي نيم خوند و دبل روم ده خارس هدرون خيرو رو دبل روم لگا بو ليرش لو نكي مامونا سلام ماشي اخنا را ورس ليرش لو او بس ولاو نظري تا بو بوش رول رول دي شرو مرا ورس اولو استو استو دون رس اولو شيك خار لكا روتيرا خو دي بابتونا خوري پوپ چې خو ورته سفرې اصل ته تروستي ویټینګ کی ها ها حاضر دی وګ سره په حاضر دی سره محمد خی ټیک ټاک یو اه اه صبر څنګه راو دی وګ بلو ګدا صبر دکون اشرف خان صالح شيك تيك توك ته ولا بس دا سيلند لگا دے او شروع شي دا خرسا ولج بيزي يو كنا غام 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 نيما ها مجه تا فشتا سي شي دا پروگرام لگا دے خرسا الکا اوس په دوغون ها نيم خور سنگ يا مو در پټو تا زو سلام دے او با سي شله مو سبا دے خير سره دري بجي نه کو دے او ډولم دا کچا ته خبر نه وي کړه نو سوري يو منډو ترډو کیو زون زون مشتره ور سره خير سره ها مننه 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 خير سره یاد با سلام شلو خیر خیرات اول لگوی جی دای نیم خان وده ده چه کنالو گا لامن ده توش اپنی بی خواه لامن ده گرم نه گرم لامن ده شمشیر خون مدرو دانو سه شمشیر خون دی خواه در برو وده ده شمشیر هم بریا او بس خدمت کنوستی خیر سا خدمت کنوستی لگوی خوش بی کباب مطرانا کباب کنکون اسی کبابا ای کیمیو لشتا کنا ولا ولا خرسا ما دته دې په تاسو سره خرسا او خیر دی الله وی په دې دایم نه یې کول وته ده سبا ته خیر دی الله وی په دې ده لیدا ولا دې په خیر کې راستو کی امين ولا دې خوشحال کی امين دا دا و مو ته کوو کولو سره په دا منه راته را نه وې خرسا خیر څنګه یې ځه لګي ځه ما ته تاسو ته ویډیو نه واو خېسته نوکه نوکه دوخو او څنګه دې چې پاس باندې دلال مو ویني بوش مه سليمان به پتر شوي سليمان ای پور مال وسه درې مې پور نه سليمان الګه کیمرې کې راغره تاسو رینګ بنو خوره سال شو دا موږ خور خوره لگا دې بوش منور سید خټکا بس ازری کړی دا الګه خټو شرمې ویلې مردوان بس پہلے ٹرپ لگا تھا خارسا او ډیر زبردست پروګرام ده ماشاءالله الله تعالی دې او ته دې کې برکات وشي الله دې قبول او منظور کړي پوښ ډیر ښه خور ده دا سه په کور ده پوښ دې سره ګیدرینګ وشي اتفاق او روشي مطلب ملګری روشي او بس مل ملا پوښي او دا سه پروګرام هاره او ته په کور ده چې دا سه خپل ملګرو ته وړي کې شاندې ولي ما وی کی ولي ما هم دا خا ولي ما خو نه کوره پاسم کیږي او بس دې موږ کلی کې دوه رسم ډیر زبردست راوونه ده پوښ ماشاءالله دا دی وته لکه زلمی ورور ده پهل ټریپ د خیر صاحب سره اختتام ته ورسېدلو چونکه د تیرې دی وژن د موزرات کا کوبري سینې وشه نو موزرات بغورو بکه موږ خپل کوشش دغه وی چې تاسو ته موږ پورا پورا کوبري دیرګو پوښه دویم ټریپ شروع شو خیر سبا دویم ټریپ سٹارټ شو Vamos, Michael, Michael, Michael. Salimos sin marquis.
تخبر لك يا بكي لا ده غدا سامحيون دي خاصه خبر الله دور طبخ برا لك اي ما سبق يا روح شاك برا دوك بسوق ودي ما فين فرا اخرى بسم الله يا دليل جماعه ضد سرايما تلقى زون زون لاقي زون زون ده پٹ پٹ حدیث میں ترور سی حدیث میں بات چکنے دی لول درو سي دي خرصه ويلكم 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 لول لبزون زي كوا كمان انا بخير شكرا شي تيك توك هذا خرزام تريبس على كده وغورو بس كنا كامل منام روسي كسرام روسي درم تريب تكده ان شاء الله تاتي برا باش ومور بقال كون زي كوزا كتي اشنا جي بوتي شو اخسار في خدمات ولا بوتي بوش قبل غمرا طيرة هذه خارصة درام تريب شو درام لا تقريبا سيدو درام تريب شو فبيت يبقى تريب كثيرا وصمع مولو تيو خورا دا ف برغوان خبر بار و بوش ما شاء در قصون دي دقا چين زيد اللري دي نو در خوان دي دقوش دقا چي دي اثر تمر دي کمکور دي کنا دي پوئي سارتا پال دي کدو پروگرام دي جمال ویلی زه سر دغه نوري خوستا زه ده پوسه پلوان استر ماشي السلام علیکم وعليكم السلام استر ماشي راور سي راور سي بس دوه ته کړه او رولو وتا کور ده بالکل لوکیشن داسې دی له سر ته ده شو ده را شو ده بو شو ده خیر او ته نمخ کې مسی پات کوم خاله بو دین روسي وتا صحیح خبر ده او روټه بو او واک بو او واک بو کې یو Vai, vai, camarada. Oh, vai, vai. O bando de Pepsi, né? Já sei. É muito grande, é muito grande, mas posso. Olá, na hora isso, Júlio. Sí, sí, mira. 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 Sí, mira